نه دي په هیڅ حال قابل نه دي د یار سترګې د زوال قابل نه دي نه دي په هیڅ حال قابل نه دي د یار سترګې د زوال قابل نه دي د ماکو دي ورله جړلې او چې کړې زمونږ بیرې اوس د ټال قابل نه دي د ماکو دي ورله جړلې او چې کړې زمونږ بیرې اوس د ټال قابل نه دي یوې ښځې خپل خاوند ته وې ستا لوڼه ماشومان یې د سوال قابل نه دي پرېږده چې زما په ګریوان ساسي زما اوښکې د رومال قابل نه دي سیلې یې وران نه کړي جوړ کړی مې په یاره کور دی جوړ کړی مې په یاره کور دی لکه مرغۍ مې د چنار په سر کې بره کور دی او جانانه ماله چې راځې نو خطا کېږي به نه زمونږ کچه غوندې کوټې دي او بېوره کور دی مننه یمه بې خوبه د چا لار په نیمه شپه کې ګورم ته ماله راکه د خپل مخ په آینه کې ګورم او د یو سړي را باندې تېره د نیټه د قرض بهر ولاړ دی ورته پټ په دروازه او جنګ ته کتې نه شم د شر نه مې سم زړه خورېږي جنګ ته کتې نه شم د شر نه مې سم زړه خورېږي حساس سړی یم د ضرر نه مې سم زړه خورېږي او رایادوي راته د یار د خوا زاړه وختونه چینار ته نه ګورم نختر نه مې سم زړه خورېږي رایادوي راته د یار د خوا زاړه وختونه چینار ته نه ګورم نختر نه مې سم زړه خورېږي هره لحظه راته احساس د بېوسۍ راکوي هره لحظه راته احساس د بېوسۍ راکوي د خپل ریښې ریښې څادر نه مې سم زړه خورېږي او اکثر پر خپلو کې د یو بل په مرۍ غلی شي اکثر پر خپلو کې د یو بل په مرۍ غلی شي د پښتنو د اوبخوار نه مې سم زړه خورېږي اکثر پر خپلو کې د یو بل په مرۍ غلی شي د پښتنو د اوبخوار نه مې سم زړه خورېږي خپلو کې یو بل ته د تیر وخت صفتونه کوي د مسافرو د اختر نه مې سم زړه خورېږي خپلو کې یو بل ته د تیر وخت صفتونه کوي د مسافرو د اختر نه مې سم زړه خورېږي بلها یاران مې په دې وجه تر کوڅې نه راځي د خپل کچه کور د دیور نه مې سم زړه خورېږي سړي ته مننه سړي ته هسې پکې ځان عجیز ښکاره شي سړي ته هسې پکې ځان عجیز ښکاره شي د پردي ښار د مازدیګر نه مې سم زړه خورېږي او د بېوسۍ اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده خلکو زما د غم د دې نه اندازه کړې ده د بېوسۍ اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده خلکو زما د غم د دې نه اندازه کړې ده تا مې په هره یو خبره باندې شور جوړ کړی ما درته هره یو خبره په مزه کړې ده تا مې په هره یو خبره باندې شور جوړ کړی ما درته هره یو خبره په مزه کړې ده مونږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو مونږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو چې چا وژلي یو هغه مو جنازه کړې ده جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه د زړه پر هر مې یو بله ترازه کړې ده جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه د زړه پر هر مې یو بله ترازه کړې ده ما هم په ژوند درپسې ډېر ډېر دي ژړلي اشنا تا که ژړا زما د قبر په حازه کړې ده او د لاس بنګړي یې ماتول او په ژړا یې ویل عجیز رښتیا مړ دی که خلکو اوازه کړې کوو په فوټپاتونو باندې ښار کې روژه ماتې کوو په فوټپاتونو باندې ښار کې روژه ماتې په موږ باندې اکثر راځي په لار کې روژه ماتې او لږ ساګ دی یو روټۍ ده او څلور پنځه قجورې لږ ساګ دی یو روټۍ ده او څلور پنځه قجورې د کار ځای ته مې راوړې دی اخبار کې روژه ماتې که امن مرغۍ مې دومره خوښې دي که امن چېرته راغی مرغۍ مې دومره خوښې دي که امن چېرته راغی کوم به د مرغو سره چینار کې روژه ماتې ډېر ښه دی چې ویش مې د وړو دی د نااخلو په لاسونو سرتورې به مې خود کوي قطار کې روژه ماتې او روژې به کې عجیزه بس د هغه چا قبلیږي
چې تیر که چا په ذکر او اذکار کې روژه ماتې ډېر ښه دی عجبه او ځکه خو ما ته هر انسان سترګه کږه نیولې ما د دې هر یو سړي ته آینه نیولې بیا ووایه ته ځکه خو ما ته هر انسان سترګه کږه نیولې ما د دې هر یو سړي ته آینه نیولې تیز وسیلې ده چې خالي کور مې څوک ونه ویني په دواړه لاسه مې د خپل کور دروازه نیولې ما چېرته دومره دردېدلې تصویر نه و لیدې یوې ړندې ماشومې لاسو کې ډیوه نیولې ما چېرته دومره دردېدلې تصویر نه و لیدې یوې ړندې ماشومې لاسو کې ډیوه نیولې چې مې رهې رهې څادر له راځي نه دی راځي چې مې رهې رهې څادر له راځي نه دی راځي اوس چې زما په مرګ اختر له راځي نه دی راځي او رڼا د امن که راوړلې شي نو ډېره ښه ده رڼا د امن که راوړلې شي نو ډېره ښه ده دا ورته ووایې که شر له راځي نه دی راځي او زما چې پورته شولو کټ د جنازې ملګرو اوس که هغه د بلې سر له راځي نه دی راځي اوس پکې خلک د بارودو سره لوبې کوي که پېښور د څوک چکر له راځي نه دی راځي اوس هغه ځای کې د چینار په ځای کیکر ولاړ دی که څوک ګودر ته مازدیګر له راځي نه دی راځي